بسم الله الرحمن الرحیم په نننۍ کلاس کې به مونږ هغه جملې وایو چې کوم مونږ د اختر په ورځ باندې زیاتره استعمالوو. هیپی عید تو یو فرام مای سایډ، زما د طرف نه د اختر مبارکي واخله. وټ ټایم عید نماز ویل بی آفرډ، د اختر مونځ به سٹیم کی گی. کوک ورمی چیلی ان دا مارننگ، دا سہاری میں چپخا کا. ہاو از یور عید پریپریشن، دا اختر تیارے دی سنگ دے. How was your Eid؟ اختر دی سنگ وو. Have you purchased the sacrificial animal؟ آیا تا د قربانی سروي اغستې دي؟ No، the prices are very high. نه، قیمتونه ډیر های دي، اوچت دي. Arrange some powder parkao، د غوا د پاره د ګیا بندوبست وکا. Distribute the meat in deserving، په مستحقینو باندې غوښه تقسیم کا. Get the voucher tools sharpened، چاڑی چخوان تیرے کا. Avoid اوور ایٹنگ، ڈیر خوراک مکوا. Donate the hides to poor، سرمن غریبان لور کا. Hides وی سرمن تا. Clean the tribe properly، لرے صحیح سپا کا. ٹرائی پوئی لری تا. ہاؤ مچ میٹ ڈیڈ دا کاؤ ییلڈ، پا غوا کی وخ سم روا. چاپ دا میٹ پراپرلی، وخ صحیح وڑکوا. چاپ دا ریبز، پختہ وڑے کا. وی آفرڈ عید پریئر، مونگ دا اختر منز وکو. ہولڈ دا ٹیل پملی، لکئی مضبوط ہونی سا. I like hidden trotters، زما سر اوخ پہ خوخیگی. ہیڈ وی سرتا او ٹراڈرز وی خپوتا، پنچی چورتا منگوایو.